ستړی مشه قدرمن لیدونکو، زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا نیویارک ایالت په منهټن ښار کې یم. او پته نشته دا کس به تاسو پیژنې او که نه به یې پیژنې، دا څوک دی نه؟ دا خو زه ورته ویم که په خپله راته څوک ووایه چې دا څوک دی، تاسو یې پیژنې که نه پیژنې. السلام علیکم ملګرو، ښه جوړ یې، خوشحاله یې. دا علمزیب مجاهد صاحب جانان، او مونږ روان یو. علمزیب مجاهد صاحب راسره ملګری شوی و، ما غوښتل چې تاسو سره هم علمزیب مجاهد صاحب ملو کوم. تاسو هم علمزیب مجاهد صاحب سره ډیره مینه لري او تپوسونه ته کولی شئ، پوښتنې ته کولی شئ. دا وخت مونږ به تاسو سره خبرې اترې کوو. د امریکا نیویارک ایالت دی، منهټن ښار دی، خبرې اترې کوو. علمزیب صاحب څنګه یې؟ طبیعت هم څنګه دی؟ څنګه یې وکیل جان؟ اخی دا په دې ډیوه ریډیو کې دا وکیل جان داسې ماشوم ماشوم ښکاري ټول، د دې په ما ډیر زیات ګران دی. نو د ده خبرې زه نشم اوایډ کولی. زما خپل زړه داری چې ته په آرام ډډې ته اوس باقي ژوند تیر کړو. خو دا وکیل جان چې ما ته ووایي چې یاره علمزیب یو دوه خبرې کوم، ده ته زه څه نشم ویل چې دا ولې ما ته پته نه لګي. یا خو ده دا شخصیت دی، دا سړی مینه ناک ډېر دی. خبرې دا ستاسو مینه نه، تاسو په خپله باندې. نه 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 نه، د کې هغه سوابي ولا خبر د کې لبا شته. ژوند څنګه روان دی لمزیب صاحب؟ شکر دی، ټیک دی، مزیدار دی. دا نیویارک ښار دی، پکې ګرځو. او الله پاک د زمونږ د ایمان دی چې الله پاک ستا کوم ځای کې رزق هلته بدلېږم. نو بالکل په دې خو نه مونږ جنګ کولی شو، نه پرې راسره څوک کولی شو. بېشک او مونږ به واړو نه سندره به راتلوي د کراچۍ د رڼاګانو ښار کې روکه یاره، خپلې خورې کوڅې هېرې نه کې. نیویارک هم د رڼاګانو ښار دی، نه اوده کېږي، خلک پکې ویښ وي ټوله شپه، دا ښار ویښ وي. نو څنګه خپل کلی وطن سیمه یادېږي وکیل جانه؟ چې که د دنیا هر قوم یا خلک هغه که هر څوک دي، که د هر مذهب دي، چې په کوم ځای کې پیدا شي او کوم ځای کې لوی شي، نو که هغه ښه ځای وي او که خراب ځای وي، خو که هغه په هوش کې وي او لیونۍ نه وي، نو خامخا به ورته یادېږي، ور ډېر ډېر به ورته یادېږي. نو زه خو په نیویارک کې ګاډې چلوم، زما خیال زه هوش کېیم، نو ماته به ولې نه یادېږي؟ خامخا راته یادېږي، خامخا. او هغه د کیمرو پلاکار علمزیب به چې لاړ، نو کیمرې به لګېدلې وې، سټوډیو ګانې به وې، هغه شیزونه هغه څه شو. هغه مطلب هغه ژوند څنګه دی علمزیب صاحب؟ دا هغه ژوند مس کوې یادېږي؟ ته هغه راته لږ ووایه هغه شیزونه. خامخا یادېږي زړګیا، هغه ژوند که یادېږي که نه یادېږي، خو هغه ملګري یادېږي کوم چې په هغه دوه ویشت کاله کې زما جوړ شوي، هغه دوستان او هغه مینهوال چا چې په زما ډرامې کتلې، هغې راته یادېږي. بعضې داسې لیونۍ مینهوال چې زه به په ګاډي کې ناست وم، دې ګاډي بیا رامنډه کې دې ځای نه بیا ویله که جانانیا، او نو زه ما به ډېر ښه محسوسول او خامخا یادېږي. خو هغه خیال صاحب څه وایي چې اوس د یادونه افسانې ښکاري، داسې دستور د زمانې ښکاري، داسې دستور د زمانې ښکاري. نو څه اراده لرې واپس واپس انشاءالله هنر میدان ته؟ فیلحال ملا زه تاسو څه وایم، د امریکا کې داسې سفیر نشته چې دوباره ورننوځو شروع یې کړو کنه. او زمونږ بلکته خدای ثواب وکړي چې هلته کې دغه فیلډ شته، دی زمونږ دپاره میدان کلو دی. او دلته کې میدان نشته داسې چې پکې کبډي وکړو ورشو. نو دلته کې هم ډېر زیات موضوعات دي. علمزیب صاحب وګورو چې مطلب موضوعات نو مقصد دا دی چې کومې ډرامې به تاسو داسې څېره ده، نه چې په امریکا کې د مسافرو ژوند د پښتنو ژوند باندې هر څه کېدی شي، هر څه کول. خو هلته چونکې دلته کې کتې یو کار کې، نو په هغې باندې خرچه ډېره زیاته راځي. او د هغې په وجه که پاکستان کې بیا ته چاله ورکې، نو هغه تا ته بیا هغه پیسې واپس کېږي نه. نو چونکې دا عمل خو د منډې دی او د مزدوري دی، او زه یو خبره کوم د خپلو برګرو ته په ټلیفون کې، چې امریکا کې د دوه ورځې کار ونه کړو نو ځان له دې کار وکړه. نو بیلونه کرایانې نو هغه بیا نه برابرېږي. ه که داسې کار وشو چې بهی یو کانټریکټ وشي چې بهی موږ دنه د پروګرام په دې اخلو او ریکارډ کوه او موږ به کوو، نو اخو بیا له یو خبره ده سړی ته یو بجټ معلوم وي او هغې کې راغونډ کړي. او فیلحال په امریکا کې داسې میدان نشته، میدانونه شته خو زه به د هغې قابل نه یم، څوک مې جوګه نه ګڼي. نو فیلحال مزدوري کوو.
فلحال مزدوری کوي ها را به شو تاسو چې هغه هنري خدمات او خدمات زداوي ما چې تاسو پښتانه تل خوشاله کړی دي د اغویم خندول دي باقي په مخونو تاسو مسکارا وسته آیا که زدا تاسو داسې وکم چې تاسو دغه دلته کې حکومتونه د خپل فنکارانو د خپل اداکارانو د خپل هنرمندانو ډیر زیات خیال ساتي او غوی د پاره او که خیال نم ساتینو د سیستمونو داسې دي چې هغه ته وایي چې سوشل سکیورټی نظام شته آی د پاکستان کم اعلی چارواکو یا داسې چارابې تکړه چلم زیب مجاهد دغه خدماتو په بدل کې هغه د پاره موږ سو وکړو دسته پروګرام را جوړ کو یا غل پاره داسې کوم چې ژوند دې آسان شي دسته شي دي د دې په بزو په یو ټکی کې جواب درکوم نه نه ها نو ادا خبرې دلته تاسو خلکو سره ملاويږي دلته کې تاسو ویل چې دلته کې به خلکو چې ګاډي کې بناس وي خلک براله وي به جانان دې علمزیب دې شمشته تر ورو دغه شانتي نور تاسو کوم رولونو هغه به تا یادول نو کدا تاسو د نداسې حکم چې آیا دلته کې چې کوم پښتانه پاتې کی په نیویارک هغه مين هغه شانتي دا څنګه هغه شانتي دغه ملاويږي که څنګه زه استاد دې وساته سره کم چې زما کتون کې د مینوال لی زده اغي په ما دومره احسان نه چې زه اوس ماغه ک 200 زله پیدا نشم سر کولی اوس مو مغم را مین را سره کی او مغم را ریسپیکټ را کی ها او خدای دې ټول خاط او آباد خوشاله لري او زه د دې ستاپه وساته دا اغي ډیر زیاته شکریا ادا کوم چې اغي زه هیر کړی نه ام زه کاناډا ته تلم ما یو کنسرت وکړو نو ډیر زیات پښتانه راغلي بیا غره سان فرانسیسکو ته تلم ها نو ډیر زیات پښتانه راغلي او عمره مینا او عمره چې اومي خوشاله خوشاله شو ډیر زیات نو زه د ټولو پښتانه کو د لرد یو کو د بر دي ها ما سره اوسم ډیر مینا کی او زه مو سره ډیر مینا صحیح تاسو مو سره مینا کوي را به شو تاسو هغه ژوند ته چې کله تاسو پر پاکستان کې سټیج پروګرامونو کې په بشمیره زه خو هم چې مونږ بغتل او د غشاند ټول پښتنو بغتل خوندونه به سټیج پروګرامونه د ټي وي پروګرامونه د ډرامو او د غشاند یو شمیر څه نه وو خو زه به غواړم چې لمزیب مجاهد جانان څنګه شو شبشته تر د غشاند نور چې کوم مشهور مشهور تاسو رولونو دا شو کو د سی حساب سره تاسو د فن ته تر داخل شو زړګي لکه څنګه چې تا ته پته ده چې په دې نورو ملکونو کې د هر څو خپل کالج وی یونیورسيټي وی او هغه کې سبقونه وی کده اکټینګ وی کده ډایرکشن وی کده لایټینګ وی ایون کده میک اپ وی نو زمنګ وطن کې خو د دې اکیډمۍ نشته ها مانګه دا به ما خدا داد خلک یو او بیا زمونږ اکیډمۍ چې کوم دي ناغه زمونږ سینیئر آرټیسټان دي لکه اسماعیل شاهد صاحب شو په کومېډي کې خبره کوم سپیشلی سید رحمان شینو صاحب شو قاسم الله صاحب د خدای پاک او بخي خامس صاحب ها حالق دادو میچ صاحب هغه خلک دا زمونږه یونیورسيټي دي او موږ دغه خلکو نه زده کړه کړې ده او بیا هغه تم کتلې دي او بیا چې موږ دغه فلټر اننه وته نو بیا راتاغي خوده نه کړی ها چې وای دلته بس سټرس خلې دلته په پوز خلې دلته کې چې کم ده بداسي چل کې نو موږ اغي نس دا کړه کړی دا او اغه زمو یونیورسيټي چې کم مو فاشوي خدای دې جنتونو نصیب کړي چې کم ژوند دي الله دې ژوندونه ورکي او دغه زمو خلکو بیا زمو په ټي وي کې ډایرکټرز اغي موږ سره ډېر زیات خواره کړې دي زه په 13 شوکت علي صاحب نو مواخلم زه په مسعود احمد شاه صاحب نو مواخلم او زه په صلاح الدين صاحب نو مواخلم چې دغه خلکو موږ دی لا را میټیریل په ګوتو کې ورغلی او دوی بیا زموږ خراش تر راشو او کو ډېر زیات خواره را سره دغه خلکو کړې دي ځکه نن علمزیبینه علمزیب مجاهد مانو دغه سو کسان چې مانمونه واغ سلیکټران او پروډوسران ک د چامینی غشتي بخنه غواړم په گاډي چلوم نو د اغي لکابل یما او زه د اغي سم ډیر شکر گزارم ډیر عزت لرم په اړه کې او ډیر مینه وسره کوم
رابطه د سره کیده کسانو کې چې سره رابطه شته او ملګری ټول رابطه کوي او کنی زو کوم سره رابطه سوې اسماعیل شاهد صاحب او دغه شانتي شنو ماما هغه ډیر زیات مس کوي ها ډیر زیات مس کوي او شنو اسماعیل صاحب تخمه راشه ان کو راغ زو ډیر خوشاله شو ماما سره خبرې اترې روانې کړې خو چونکې د دې ځای ویزا مشکلات لري یا ډېرې لارې ګذرې راته نه دي معلوم یا خواهش مری چې راشي او رای ولما صحیح او تاسو اراده لرئ د واپس لو په پروګرامونو کې ډرامو کې هغه شانتي مطلب چې دا خو به هغه وخت او هغه حالات باندې ډیپینډ کوي چې تا ته پته خلته چې ځوان شي نو هغه بیا ډیر وخت وطن ته نشي ورکول دا غي وښدار چې ته به کار کې دلته کې کنه اها بالکل او فیملی کورنۍ سره دلته په امریکا کې جی او بچی سره دي ژوند غم خادي تا تاګرا تا هغه شانته ده څنګه چې وطن کې کنه مطلب سفر په کې ډیر نو چونګې دلته کې خډیر په ګڼ شمیر کې زمنګ پښتانه مینوال شته دي خو یو بل نه لري لګون تل لري ډیر نه پنیمه ګڼټه کې شل منټه کې اصل دلته کې ټایم خبره نوښتا الحمدلله ټیک ټاک غم خادي ده قسم دم دي اسو کورنه بچیان سو بچیان دي له خیره الله خدای دې درې بچی مې دي سائل حمزه او ګوګل محمد وته مونږ وای او خپل می محمد دې او مم شر پکې سائل دی صحیح او راو شو واپس تاسو هنري ژوند ته تاسو کوم رولونه وو شوروم چې کوله کوم هغه لومبه خپل رول د تیار دی هغه شونه تیار دی تاسو کله راغله هغه مطلب تاسو خو ویل چې اکیډمی دی دغه زمونږ نور هنرمندان او دغه شانتي هغه زه به دا ویم شو کوته لیسه په راوستم ها او اون پرسیپشن یې زما اډیشن وکړو مطلب یې د ګاډي ته خېجه ستاره ریکارډینګ ها بخنه غواړم زبه یو پیر خپل اوریدونکو ته بیا ویم په دمو لیدونکو نیویارک ایالت کې د نیویارک په منهټن کې او کوینز طرف ته روان یو علمزی مجاهد صاحب ګاډ چلوي او زو سره ناس ما غسر خبرې تل کو غره ته خپل ژوند خوږي او ترخی کیسې کوي راسته تاسو هم را سره ملګری پاتې چې کس پختنه لرین او راته ویل شي مونږ به علمزی مجاهد صاحب نه خامخا کودل ته په نیویارک کې ژوند کوي علمزی مجاهد صاحب ها تاسو خبره کوله نو هغه بس زما چې څومره خیال لري کې سید رحمان شینو صاحب او ډراما کې او کومبې ډراما دریم واده ها کومېډي پلی وا او بس بیا غنه پس یو سلسله شروع شو نه ختمې دن کې تر 2009 پورې 2009 هم پورې صحیح ها او دا سیم واده دریم واده دریم واده دا کې ډرامې نو وا تاسو رول پکې سو پاري کې تاسو رول سو یره زمانہ اوس د سیمین رول نو ها خو دومره تیا چې شو په تلې سه برامو ها او شینو سه وو ها او ما ته غوستا سو هغه رول مې دی ګره جانان والا اخو ډیر بیا رستو ها جانان رستو اخو بیا ډیر رستو اخو بیا هغه نه پس بیا زمړم به سیریل چې کوم هغه مسعود احمد شاه صاحب سره ستړمشي لندن کې خدا سي نه لندن کې او یس بالکل تاسو لندن نه راغلي او بیا هغه پس سفر او غالبا او بیا یو سلسله شروع شو موږ د شتو سره ډېر یادم نه دی خو بیا صلاح الدین صاحب سره جانان سرګردان نباسین سرګردان بالکل سرګردان کوم تاسو رول شاهزاده ولا رول او شاهزاده واده غوړي او دغه شانتي او ور سره بل دې کې نن سبا جوړی نن سبا دغه ډرامو ته لایک ټیک ته لایټ بس مونږ ته نور دې بخپل اوریدونکو لیدونکو ته وایم دا وخت چې مونږ سره کوم ملګری سره دې سلونیم سره کسان دي را سره اغه مونږ ګوري تاسو په خي تاسو د پاره خخ لفظونه ملي سلامونه تر علیږي زه هم دې ته تاسو ډیر په مینا محبت باندې تاسو سره لګیا دي دغه کې خوشحالي کې چې کوم کمنټونه باندې مم نظر ده نو هغه تاسو د پاره ډیر زیات په دغه نه ډاکه د مینې ډاکه سلامونه فرزونه د ټولر سلام روان دي سوک د توی جانان دي سوک کوی چې کم دي نو سوک مشت سخت دي مینوال لیډر پس ډیر خپه دي تاسو کلنه ډرامي پر خو دي دي نو لر او بر پښتانه جدا دي مطلب تاسو پس خپه دي جاړي در پسې یو رقم دغه شانتي فرحات شینواری سه هم خبريال لغه تاسو ګوري دا وخت خبري جنسینه ډیره مهرباني ملګرو او چکم ځای کې مې خدایم آباد او خوشاله لره خدایم د غمونو نه ساته
او تکلیفون نم الله ساتا او دا زمونگ ایمان دے ما وکیل تا پا شروع کیوئے چھے مانگا پا ایمان کے دا دی چھے بھئی کم دے کہ اللہ پاکستا رزق لکلی نو تبو پسی حل تاکی زی نو زمان رزق بھائی لے دل تاکی لکلی پا دے خاورا باندے او اللہ ہم جوندی ساتا و خادا و آباد اسے نو دغه غوستاسو مینوال دی او د ډیوی اوریدون کې لیدون کې دی ټول سلامونه را لېږي پیغامونه را لېږي تاسو ته پاره ته ژوند را روان دي که تاسو وګورئ ژوند دی او کاټ ګوتې دی زه چون کې زما نظر پر روډ نه تاسو خیال کوي ډرایوینګ چلوي کوي ځکه رش هم خډیر دی زما دلته کې رش هم خډیر دی او دغه د ډرامو چې کوم پخوانی معیارو علمزیب صاحب او سنی معیار ډیر خلک ګیلې کوي دا اوس خلک په پخوا به علمزیب مجاهد ډرامه وا د اسماعیل صاحب ډرامه به وا اسماعیل شاهد صاحب د سید رحمان چینو ډرامې به خلک بناسو مور پلار بو بچی بناسو په شریکه به کتل یو سنه ډرامې په شریکه نشي کتل کېدی سو وجه تاسو ته لته کاری ست ست تاسو اصل خبره دا ده کنه زمون په وخت کې چې به کله ډرامه لیکل کېدلا نو هغه لخوا به اول ڈائریکٹر چھو تا منگ وائی پا سوچ کے وچھ بھئی سوک لیکوال واقع ہاں چھ لیکوال بے واقعش تو بیا با اغی دو دو درے درے میاش تے ڈسکشن کھو چھ بھئی دا رول بدا سی دا سین بدا سی دا سین کلا کلا ہے پکی پخبلو کی لاسا مولا گو خپا بشو بیا برازا شو نو بیا سی بکلا پورا سکرپٹ اولی کلا شو نو آغی باندے با بیا یو میاش میٹنگ کے دے چھ بھی دیر رول لسو کوالو دیر رول لسو کوالو دیر رول لسو کوالو او بیا که با یو فار اگزامپل زما یو ڈائریکٹر سر بنا لگیم وا که زما دا آغی با خبریم بندوی خو که پا رول بزفیتو ما تا بیواز کی چھ بھی زما استا جنگ پا خپل زے خدا رول ستا دا پارا دے دستا دا پارا نو منگ پسی شا تا دیر تعلیم افتا مازغو او اغی با خپل مازغ استعمالول دغه جبه د پارا دغه کلتور د پارا دغه دستور د پارا ډیر د زړه د خلاص چون کی بیا اغه خلک اوس ریټایر شو او زمنګ بد قسمتی دار چیل تا کی په میرټ باندې ډیر کم خلک برتی کیږي په میرټ باندې ډیر کم خلک برتی ډیر بار محکمه کی زیواز ټلویزیون نه ادم زیواز ریډیو نه ادم زیواز هر محکمه کتا سو گوره ایون یو کال دو محکمه یو خبر کتلو چی یو سوری سر لیسنس هم نو بیا اجازه چلو کن دادا ستیس ترو بلکل دادا رشته را نو بعضی خلق بیا دا سیران نو تل پا اللہ تو بلد و لارو چی بیا غا پدی خبرو بانده نو بوا یا آگی در خبر نو لکه نو دا غی دا وجه بیا ډرامه ډیر خراب شو بل زمونږ چې کوم د ټایم ور پختو ټلویزیون نو هغه کم کو لکه مخکې په هفته کې دوه ډرامې وي دوه میوزیک پروګرامونه وو او تاسو چې ورته ټاک شوز وایې هغه به وو اوس خبره یوې په هفته کې یو ډرامې ته پاتې شوه یا نیمې ګنټې ډرامې ته پاتې شوه دا سرکاری ټلویزیون خبره سرکاری ټلویزیون نو هغه ټیمونه مو هغه شتل موږ نه کنه او نو بیا پرایویټ سیکټر ته خبر رااله نو چونکی آرټیست غریب چې کم دی خلک یار اسماعیل صاحب داسې ډرامې کی یا جهانگیر داسې ډرامې کی یا وټ ایور نو چونکی هغه سرکاری چې کم زمونږ ټلویزیون هغه هغه کیسه خو ختمه شوه اوس آرټیست غریب چې کم دی خو بچو له ډوډۍ وړي یا بره کور کرایه ورکوي یا بل ورکوي د هغه بچي به سکول ته ځي به نه جوړه کیږي هغه زه به د دارو پیسو غم کوي به غم کوي به خادي کوي او زمونږ مسله دا ده چې موږ په خپل وطن کې دوکان نه شو کولی یا موږ په بازار کې درېدې نه شو نو که موږ دوکانو کې نه خو به یو دوکان نه به زیاته یو میله وي نو هغه غریب آرټیست غریب مجبور شو چې بھئی هغه پرایویټ سیکټر ته راغی په پرایویټ سیکټر کې هغه سي خلک شته دی نه هغه سي قابل خلک به وي خو ډېر کم بھئی نور خو زما په شان چا کیمرا په وګه کړی دی بس هغه کار کوي او چې څو هغه فلم کې کتلی دي هغه په ذهن کې دي بس هغه
کار کوي لګیا دي او اټس غریب مجبور دي یا بچو له ډوډۍ وړي به کرای ورک ها نو دغه وجره تاسو وایي چې ځکه هغه معیار پاتې نشو او پروګرامونه به راتلل په خاص تاسو اوسم خلک ګوري او ویني او هغه کې به په دې په یوټیوب باندې هم پراتري تاسو ډېر پروګرامونه د پی ټی وی هغه اباسین یو پروګرام بس تاسو راته هغه اباسین پر بالکل تاسو به تاسو سره به نظر محمد صاحب نظر محمد صاحب تاسو په کې مختلف رولونه کوي جی جی صلاح الدین صاحب هغه ډایرکټر او هغه کې به تاسو د ژوند سره تړلې هر هغه مت تاسو خو د نرسان او د پولیس والا د خیرمار د اکټینګ کول دا پختنه تاسو نه کوم کوم زم چې موږ دی دونکو ورې دونکو ته وای دا د هر چا دا بس کار دی کنه ارسو کولی شي کنه مطلب دا تاسو چې کوم حساب سره بکاو لکه هر یو رول ته تاسو سره پوره انصاف هم سره کړو زه ته رښتیا خبره کوم زه اوسم په اکټینګ نه پويګم نو ما هر څه توقلی او الله پاک پټی کول او که په سوچ ونه زه ته دا زړه د اخلاص یم زه پکټینګ نه پوهیږم بس یو توکا واد الله پاک داړه چا ویلی زه د خدای سره خوکا بس یو دوا تاسو د توکا وای خو زه يم چې دا ما ته داسې ښکاري لکه یو هنرمند چې خدای پاک خوګه سندرغاړي تا خوګه غړې ورکړي نو دغه وته ویلی شي چې یو قدرتي کار دی زه پام جون کې ډیر زیات سیریس ما سره بلس کلچر کې مال لطیفه ناراضي تا ته کوم تو خاندو ای نرا له ځخنده خبر راځي نرا له هغه نخره راځي په عام جون کې خو بس چې کیمرا ولګیا په سټیج لاړم بس تاب وچ بٹن واله شو بس یو کار شروع شو بس ختم صحیح او ها او سکریپټ دا مطلب تا تاسو په خصوصي توګه دا پروګرامونو سم پښتانه ګوري خپل ماشومان ته لګي ځکه چې هغه معیار او خلک مسافر هم زیات ګوري په وطن کې هم خلک ګوري دا سکریپټ با لیکل شی ول واندې نه بوکلا بسې حساب سره او سپیشلی سټیج کوم خو با لګا باسین کې تاسو خبره کوي نو ابا نظر محمد صاحب لیکو ها خو صلاح الدین لالا نظر محمد صاحب بدوانو سره د الله خو کی ماته وی چې تا ته ازادي د کته په کیسه د ځان وې نو بس هغه ټیم به چې لګ یو ماسک په مینه ماته پته نه و خو څه لفظونه برات لاله ما به وی او خلکو به انجوای کول ها دا غي او او نو لکه ما په کې د ځانه ډیر زیات خبره به ما کولې ماته به اغي دا نه وی چې ته موایا بازو ټیم ډایرکټر ماینه کوي چې دا مو آیا یا رائټر ماینه کوي چې دا زما لفظونه دي نه خو دې خامزه خو هغه کله زه په دې نه ما مجبور کړی چې ته بده نه وې بس ما ته به چې دا سکرپټ یو دی یاو بس او ځا بس چې سوې بس لګیا اوس خبره ختمه ها ها نو دا وجه باندې به ما پکې ده ځان وی خو ما ته پته نه ما ته مخکې پته نه وځه زه سم پکې ده ځان خو ټیم سره به سچل وو صحیح تاسو دغه خبره خو دغه دغه شانت شو چې تاسو وایي چې سکرپټ بو تاسو په کې خپل ځان نه کم دین او اضافه کول خو به تاسو دا اختیار کړو چې پویدل چې علمزی مجاهد کې هاغه ټیلنټ شته کدی څه بدلون راولیم نو هغه به مطلب زمونږ د پروګرام سره سم وي او هغه به خلک به خوخي او دغه شانتي صاحب روان وي اوس که خبره وکړو تاسو رولونو چې مختلف کړی دي چې ما خام سم لیکټ کې ځان سره چې داسې یوازې شي داسې نو کم یو خپل رول درته سره یادی کی چې هغه رول ما کړل دی واغه که دوباره مکمل وشو هغه رول دوباره باندې وکي زما خپل ځاني ټول رول نه کې شہزاده رول خوخته شہزاده والا او نو زما خوښته چې ما ته ختم مکمل وشو نو په امریکا کې یو داسې سشي وکم چې هغه سره ریلیټډ یا پارت 2 وی یا خدای کو وسراکه اکثر په امریکا کې کوم کوتي شي مونږ د دې څه واخلو یو سیریز دلته چې کوم سیریز وته د سلسله وار کیسټونه چې ټوکونه چې وته وي اغه که کامیاب شي خلک خوخ کی وی ګوري نو بیا دغه دویم سیریز راشي په دې لړ کې تاسو یو ترند روان دی انډیا کې هم دغه سیریز ها په دې لړ کې چا سره رابطې کړي دلته پاکستان کې مطلب چې ځړکه رابطې یا تاسو سره رابطې ما تاسو مخته وي او تل جانا چې لکه الته کې بیا هغه پاره هغه پیسو نه شي غشتونی اخلي پرایوټ سېکټر هم زموږ چې کوم دې بد قسمت نه اخلي او هغه بس وې ټیک ټا پر په زمو سکرین چلیږي اوس اوس خو ډېر زیات اخو وخت یوازې یو پی ټی وی اوس خو ډیر زیات پرایویټ چینلونه دي ریډیو ګان دي کیسې دي نو څنګه غنه چې آی ار سړی غوړ چې پیسې یو غټي مطلب کنه معیاري معیار نشته روریا که سو خفقیږي خفد شي په دې خبره خو زمونږ د پرایویټ چینلز معیار هغه څنګه دي
سچ پکار چیک اینڈ بیلنس پکار نه پدی باندې چې دغه شی دونه چې پدی باندې آی نظر مو ساتل شي پیمرا یو اداره دا وغه نه پیمرا خو دار چې لکه تاسو لکه غیر اسلامی یا غیر د کلچر نه علاوه یا داسې شازاد په شغله ته خبر معیار بیل شي دی ډراما ډراما بل شي دی نو تاسو باندې پونچته وې چې ته او زه به خیر دغه وخت تاسو خپل پونچته زه دې په احتیاط باندې تاسو ډرایوینګ کوم کوي کله مې لیدونکو زه وکیل خان یم دا مونږ دا وخت دی مرحبا کی روان یو زما د شانتی مثلا علمزیب مجاهد صاحب علمزیب مجاهد صاحب جانان پروم کې تاسو لیدل دي شزا خا بزن دارې بچي او په مختلف پروم کې تاسو لیدل دي نن وسلام روان یو د نیو یارک ایلت کیو او ځان لکسام کا بلمام درا سره لیونیا نو علمزیب صاحب لګیا دی خپل ماشوم زی سره لګیا دی ساحل سره لګیا دی هغه سره خبرې اترې کې سو پر ټلیفون باندې شي ویني نو بس بیا به نور خبرې اترې هم ساحل سره لګیا دی ها چې ته د امریکای ای دی ها او زمونږ راځي د خپل سکول وایس پرزیدنت دی ساحل او سو کالو دی نه خیره لا ولا سو ها نو هغه چې څومره د بنډي ترنډي دی او دلته چې لکه بس چې سب خیر خیر ګړي کار نه یو منډي دی او ترنډي دی بس هغه دې کوي نو کله وي خد به بری کله به په یو شټ کې پنځه ورځې ګرځي او بس بلا کار نه دلته چې د سوشل ورک وي د سکول وایس پرزیدنت مرستيال صدر دی د خپل سکول او دا اگر او دا په الیکشن باندې کیږي بس دا په الیکشن باندې په سکول کې الیکشن کیږي هغه وټونه وته طالب 2000 ماشومان 2000 ماشومان او وټونه ورکړي او سایل خپل مرستيال صدر ټاکل دي د سکول کې ها نو هغه نو زه اکثر ملکه مې چې سم کدانه او په دې جنگي چې بيته دا د جامو ډیر خیال نه ساتي بس یو ملنګي غونته ته به تیری ملنګ غونته دی داسي او بس خوشاله يم چې د خېګړې کارونه کوي نو موږ نه خو ونده شو او یو لسم کې دی اوس او یوس په دندیر کې به هغه شی دلته چې د ګریجویشن وایي های سکول نه پاره شي های سکول نه پاره شي دلته دوه لسمه پورې های سکول بیا به کالج ته ځي دا خبر به خپل اوریدونکو لیدونکو ته واره بیا کول غواړم چې علمزی مجاهد صاحب وایي چې ساحل ولس کلندې په یو لسم جمعات کې دی الله دې لري او دغه شانته خپل لري خلری سي روح سي هر سره نو د خپل سکول مرستيال صدر مرستيال صدر چې په های سکول کې یو ماشوم جوړی دی هغه ته طالب علمان وټونه ورګي په وټونه باندې صدر جوړی څنګه چې یو ملک صدر جوړی دی دغه شانته سکول کې هم دغه صدران جوړې دل په مت او تاسو خیر دې خبر نه هیڅ خبر نه او څومره مودو شو تاسو امریکا کې درې کال شو پدری کال کې نو ماشومان او سکولینګ او دا خو ډیر دلته خو جبا بیا ماشومان سکول کې دلته کې ډیر کیسی وي نو دومره ورنه وتل دغه دا دام څنګه حساب سره برابر کړی ماشومان سکولینګ تاسو ورو د وخت سره په خو سکولونو کې کړل د کیسی حساب سره ما چې مشر نو ریډر جی ګلا پا کوی چې کله زتا لا ازغنه لار درکم ازغنه لار ها سختلا نو سره به دوست باندې پړې اندر کم غم مکو کنه دا ما دې مو شر نه ورېدل ها زه چې کې پینځه کاله په ملیشیا کې از ریفیجی ها وما الته کې ریفیجی سکول ها خو دا الله یو مهرباني ده چې زما بچی چې کم دی یو چې اس مډل سکول کو هغه په انور سټوډنټ کې وکړو انر سټوډنټ بوله خپل اوریدونکو توازیه کم شي قابل تا سټوډنټانو کې سکول کې او دا هر چا دای زادر چاته نه ملاوي کې بس دا چې قابل وي زما په دې ګاډیو سم شاید د وسټې کرے لګي دلی دی او د زما زوی چې کم دی سایل چې کم دی نا شاید سټې کرے دی اوس په ټایم نشته چې تاسو ته خېما اغه په سکولر سټوډنټ کې دی ها ا پراوډ ایلی کالج دا په ګاډیو لګا او یو په کشرې چې کوم دی هغه دوه کال سټوډنټ اف دی مان کډیوس ا رامیاش هغه کارکردګی دا چې ا رامیاش بیا ته دغه احساس ورکاو او کله چې شو کوم کتون کوم امریکای ته نو راشي او سر ماشوماني هغه ماشومان چې کله سکول ته بوزنو دیو ته ای اس ال وی انګلیش از ا سیکنډ لانګویج انګلیش دوه مجبوره ها انګلیش دوه مجبوره اغه ټیسټ خلی شي بي ته نه پويږي نو ا ماشومان لبیا یو ټریننګ ورکوي چې اول پیجه بس دکی ها خو زما بچو ته درې وړاندې الحمدلله د
دې ضرورت نه راغلی هغه وته وی چې تاسو ډېر ښه سکولونه کې سبق ویل دي ها الانکه هلته کې ان جی او سکولونه او خلک خپل وس کوي خو ما تاسو ته مدد الله یو الله تعالی ورکړي تاسو باندې مطلب انر رول سټوډنټ او سټوډنټ اف دی منث دا د ډېر وی ازونه د تاب امریکا کې چې ماشوم ته ملاوي ما سایل جی یو پینټینګ په نیویورک آرټ ګیلری ته تللی ها هغه کې لګېدل دي پینټینګ پینٹنگ ڈر کا پینٹر دے خوب بس کلا کلا ستے مخشیا گئی ہاں وہ صحیح او استاد رول پاکستان استاد سوچ کم دے نا یہ رز بتاو اما ہاں تما پر سر پتو دے کہ تربیت تے جزو تے چھ زبان دا کلچر اور جبا ہاں او چھ دا دوانہ چھ زونا ہیر نہ کہ بس تو استاد خپل جون دے کنا ہاں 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 نو دا زما لا کدا دا بس مجاہد سے پدے علاقہ کے پاتے کی امریکہ نیو یارک حالت درے کالوں سے درے کال راسی دل تک پاتے کی پدے علاقے تو وہی سالم زیب سے پدے نم سرے دیتا ہوئی وائٹ سٹون دلتا مو سر بلکل سمندر پجوے مو پراتے ہیں وائٹ سٹون او کوئنز دا دے پورا لکا پیخور کی چھے مانگوئی بھائی دا شنا غرے دا یا دا پکی لاوریا دا دا پاکستان در دے ہاں نو دا منگا پدی علاقہ پراتی ہاں یو تا پوسکو ما کتا زول غواڑے نو ہمستا سو خلا خوا ہاں تا سو پورے حق لرے کار سے کوے اب امریکا کی زکہ چیو آرٹس چی کلا پ ٹی وی انو مائکانو مائکونو کیمرو دغه سرا بلد وی او تا سو نو دلته کی بیا ایڈجسٹ کی دل او اغه شیزونه ډیر اگر ډیر خپل ژوند تاسو تیر کړی کزه په ساده ټکو کې وې ما څه کوي نن سبا کوي څه مزدوري کوي ورو مزدور پیژنې ها ها دیاري مار نه بس مزدوري ده د لاس خو پوجي وته مونږ وای مونږه چون کې ما سره خو سکل نه او چې زما خو سره په لومر چې په خپله د بیا ما خو شو بس کې تیر کړو لکه زه د ول له سکالو ما چې ما ستړی مشه ډراما کول ستړی مشه او دا غي نه پس شل دویش کاله کتی او فکر کی تیر کنه مالا خو نه بجلی سمې دلات ها سبق مې ویل دي هغه سبق چې کم دی نو چې دلته کی تراخ دی مل ته ته پوی چې تا دا فرض کتا ماستر کړي او چې دوه کار دلته کی سبق وای نو درې نو سبق وای نو بیا دا کار ډیر مسلې دي نو بس خدای پاک شکر دی دلته کی السلام علیکم سبق تاسو دی خبر سره تریا شې دلته کی تاسو سره خوا کیو بچا سه پات کی سوکت بچا سه بغنه مې تاسو کوم تاسو سره سبق وی ماته چې ما غوډم سره سبق ویلې خو یو وخت خو سبق بس دا و چې احمد آیا او احمد گیا بیا احمد راغی او احمد لړغه مزمن بیا دغه نه په دغه کې هم لازم وکړ کنه یا چې احمد آیا او احمد چلا گیا نو دا کیسه هغه ادا بچا سه خبرو ما کول وخت چې تاسو سره کوم ولې زموږ مجاهد سه په روم رسیدو زه ته هم رو رسیدو تاسو او بل خبر ادا چې اوریدونکو نه به هم اجازه تخلو لیدونکو نه دا وخت چې موږ سره ملګری تقریبا 2.5 سوادي خو تاسو تلو تلو کی کدی تاسو خوانده وره خبره معلوماتی خبره او زبا بیغام خوبه یوری وایتی خبره جزویم چی خوب کسا و تا ویل غواره پا تلو تلو کی دیر خبره مکره لی نور خبره با هم کو خو بس زما یو خواهش ده چی زما پسی من ده هر پختون ده چی تعلیم افتر شی هر کوششو که عمل گرو چی پا هر طریقه ای دیخ پرو بچو تا دا علم رناور که او تاسو یکیونو که چی نن سبا دا علم نبغیر جوان دیر گرام دی که دنیا سر سیالی که ولغواری نو علم دیر ضروری دی دیر زیاد ضروری دی دیر زیاد لگ ندیر زیاد ضروری دی ما خوی دا باخری دا غوی خوب هر مشر کاغذ سیاسی دی که هغه هر څوک دغه پیغام زه اکثر په خپل پروګرام یا خبرو کې دا خبره خامخا کوم چې سبب ویلو دا خبره پکې ډیره زیاتې خو بیا هم پښتانه د تعلیم نه لري دي څه لږ غنې تاسو په خپل علم زیب سره د هنرمند په هیڅ باندې خپل تجربه پرانا کې کار چون کې مونږ ته د وسایلو کمې دي د روزګار کمې دي کلم هغه اردو یو شعر دی خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے کلم مونږ له خدای روزګار په لاس راکو مونږه وسایل مونږ سره رال دار سړی دا خواهش دی چې بای زما بچی سبق وی او هغه هغه شي صحیح
وسایل کمې ده قدرمن لیدونکو دا ولمزی مجاهد صاحب زو وکیل خانی مدل ته امریکانی وی آر کاهلت کې دا ولمزی مجاهد صاحب سره په گاډی کې ناشې ما دای خبره تر تاسو وره دلې فکر کوچی دا ولمزی صاحب د ژوند په خبر شیدل ته په نیو یار کې په نیو یار کاهلت کې خو زه بغوړم په تلوتلو کې تاسو ساحل سره هم ملو کما ساحل دا ولمزی مجاهد صاحب مشریز وی دی ولسکلن دی اغي سره هم تاسو ملاوه هم او هغه د خپل سکول مرستیال صدر دی وایس پرزیدنت دی دا مرستیال صدر څنګه جوړ شو تاسو سره ملګری پاتې شي زبا ساحل ته وایم چې ساحل راشي او ساحل هم موږ سره کینی خبرې اترې وسروک او تاسو دایي خبرې اترې ولمزې مجاهد صاحب بس دلته په نیویار کې ژوند کوي ساحل شاته ولاړ د شاته بس براختار شي د تاسو سره مخامخ کومه تاسو باغ سره خبرې اترې کوي خو دا خبرې به بلکې اورې تاسو ټول من کوم شپاک الله صاحب تاسو مننه کوم دغه شانتي فضل ربی فضل صاحب او دغه شانتي د مکسیکو نه چې کوم موږ سره ملګری دي او دغه شانتي د نړۍ د ګډ ګډ موږ سره پښتانه دا وخت ملګری په دې فیسبوک لایو کې خبرې اترې کو خو زه غواړم چې تاسو ساحل سره مخامخ ساحل راځي ساحل سره تاسو ملاوه هم دا د علمزی مجاهد صاحب د هغه علاقې د چرته علمزی مجاهد صاحب پاتې کیږي او اغیتا استاد خیمه تاومه زانم غوړم چې ما موینه زما خبره مورید علمزی مجاهد صاحب نام خبر شه سره پاتې شه دا هغه علاقه ده په کوم علاقه کې چې علمزی مجاهد صاحب پاتې دا راځي زه چې کلم راخم زما راځي دا گاډي زما پارک ها نو بابتا سره گاډي پارک کې سو ته پوښونه بم ته بس سم ده سلام علیکم او سو فلسفي غونډې دی یو وخت د فلسفيانو ملسفيانو پرې خو بخنه غوړم دا ګوره پنشن او دغه شنه مونږ چې واړو مونږ به ورته لږ کوم دا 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 هغه دا د ښوره غوډې او دوک دی یو څه چې پرې خو بس هر وخت کار دا هغه سټایل ما شوم دی نو بس مو سوې نو دی به مونږ خبرې به مورو او سایل سره هم خبرې ترې کولم زه مجاهد صاحب تاسو هم ډیر مننه کوم تاسو ډیر مهرباني نو والو سره مخامخ شوه د ډیوی د فیسبوک د لارې استاذ ډیر مننه کوم او بس ساحل سره خبرې اترې کو خو دا علاقہ څنګه دار ته لګوای دا ډیره خسته علاقہ ده ها اما ته موږ سمندر په غاړه یو او داسې یو پینځمنټ اواګ باندې ها او دلته کې چونکی نیویارک چې کوم دی دا د ایمیګرنٹ سټی وای کنه ها ماجر سټیټ ها چې د دنیا د ټولو ملکونو خلک دلته کې اوسېږي او زمونږ سره زیات تر زمونږ چې کوم گاونډیان وته نو هغه چاینیز دی او کورین دی او چینیان او کورین دی او کرایو حساب سره رهایی کدغه حساب سره کرای خو چې د نیویارک خلک غوري نو بس توبی او بسی زما د کور لکه بیلونو سره $2,500 راځي $2,500 او دا زموږ یو ملګری نو مور وته بچي پیسې ورغره هغه ته بچي بیبي لګه گزاره کوي کنه هغه ته ویلې وته بیبي دلته کرایه غانې مو تی سره کور څومره کرایه هغه ته 2 لک روپے زه کرایه ورکوم د کنه او مور وته هغه وډو کې وندې اپارټمنټ کې پاتې کیدا او تی بچي تمره غټه بنگلا کې م پاتې کیږي مګ حرام یې 3 لک روپے ورکورو 3 لک روپے ښه او دا بیلونو سره دا بیلونو سره کرایه غانو سره جون اسې ک په دوه ټکو کې راتوي اسان دې کا ګراند په امریکا کې جون د زه د یو خبره کوم لیکتون کو ته چې دلته کم سړی مزدوریو کې خټه چې موږ ته مزدور وي دا ټولو کې زیاته تنخوا ده او هغه چې ما خام کور ته راځي کنه نو هغه چې دې صدر سره خوراک کولی شي هغه هم کولی شي ها جون ګران دی خود هغه په بدل کې تل ډیر زیات سہولتونه درکې لکه دلته کې پتا پینځه کال وګاتو پکې مالدار او غریب ثابت نه کی چې بیا سړی مالدار اې کدا غریب دی دا کروڑپتی دی کدا فقیر دی صحیح یو شان جامې یو خان خوراک د شو نو چې دلته کې چې کار کې نو دا د هغه په بدل کې تا ته دا غي سلام علاوی لکه پستا 5 سٹار جوړ نه خو مهنت بکې مهنت شرط دی او کوم یو ورځ مزدوری نه کینو رستو زی یو ورځ مزدوری لازمه ده په دې ملک کار لازم دی ځکه ټول خلک کارونه هم کوي نو ولمزی صاحب تاسو سایل بغاډ ودري او راځه سایل غاډ او ځان ته پوښونه کوکانو دغه بیغه ماشه زه سره خبره ترې کوم سایل روان دي کدر مون لیدونکو د ولمزی مجاهد صاحب ولس کلن زوی دی یو لسم جمعات کې دی او دلته کې سبق وي سایل په خیر راغلی اسلام علیکم څنګه ته ته خیر خیر ته څنګه یې اسلام علیکم دا فیسبوک باندې دا وخت موږ سره بلکې ملګری دي ټوله او ګورې ټوله دا ګاډي لګ ریورس کم ګاډي ریورس کې خپه کلاره په احتیاط باندې ته ډرایوینګ وکړه په ګاډي ودره نو بیا مونږه خبرې ترې کوو د غشانتي دا وخت سایل سره مونږ ناس یو سایل ولس کلن زوی دی علمزی مجاهد
زاهد صاحب او سره خبرې ترې کو هغه وی چې زول گاډې پر وستو بوزم چې پښته و درومه نو بیا خبرې ترې کو یو لسم جماعت کې کنه نه جی 12 کې خدو لسم جماعت کې ها جی زما اخرنی کال جی بیا به زو کالج ته شم کالج ته بشې صحیح اوس کې سبا کې چې کالج کې به زه بزنس میجر کوم جی او ماینر به سره زه فلم کوم فور سینماټوګرافي او دا برکم ځنه کې دا وخت کې دا جی فلم سکول نیویارک هو لیکي کې چې د فلم د ټول مشهور او غټ سکول کالج دی چې هغه ته وتاه او د خپل سکول مرستيال صدر هم دی دارته وایي جی ها جی د وایس پرزیدنت هم د سکول وایس پرزیدنت څنګه جوړیږي دارته دا جی بالکل لکه د ډیموکراسي دا چې څنګه په الیکشنز کې کیږي ریل لایف کې ها اوس جی په سکول کې موږ دا سه الیکشن جی زمان جی ها او نه جی نو بس دا سه الیکشن شه ووټینګ شه ها مانه زمان جی او مرګره دا جی پرزیدنت شه او وایس پرزیدنت شه وایس پرزیدنت شه او بابا چې دی ویني بابا لري دا نه است کنه علم زی مجاهد جی جی اخو یو سٹار دے خلق کے چوینی او مطلب ټول پختانی پیجنی او دل تک تاسو نو اغه جون چکل وڑ کوالی کی په وطن کی وے کنه دا څنګه څنګه جی سٹار خو جی خلق لو مونږ خو جی پلار دے ها جی نو مونږ خو ماغه شان دے خلق دا د دې مونږ دی ریپرزنٹ کوو دی مونږ موټر دی مونږ موټیویشن دی ها نو جی دې مونږ به ریسپیکټ خایو مونږ به اس جی سکول کې سکول کې ماشومان سره خبرې کیږي چې ما پلار په پاکستان کې پورت هر یو ټیم سوې خلک سوې د ماشومان سرپرایز دي چې دا کا تاسو سلیبریټي فیملی نه نه جی مونږ خو بس وتوای چې بس ها یو نو څه بس خبره نه دي ها دلته کې او ته چې اوس د کوم سکول ته تدوې چې زبر د فلم میکینګ سکول ته چې کوم فلمونه جوړي لږه شانته دا د خپل استادانو سره ډیسکس کړی دا غي ته دی بالکل بالکل دلته جی درته د فلم میکینګ جی او غټ فیلډ دی یو دنیا د خپل یو سټڈی د یو پی ایچ ڈی دا بلکې په دې فلم کې کوم جی پی ایچ ڈی کیږي بالکل ها هغه به جی زه خامخا کوم ځکه چې زه فیملی لاین کې دا ساتم چې دا پرسو شي جی ها مطلب ته غواړی چې خپل پلار هغه کیریر هغه مخ پروان دی بوزي او دا شانتي مخ کې لړشي صحیح او سکول کې دلته سفر اخته تخکاری ملیشیا کې دیم سبق ویل دی دلته کې جی بیگ ډیفرنس خونیسته جی زه کچې التم زمونږ د دې ټیچرانو ان جی اوز نمبر جیتل ہاں نو امریکن ٹیچر یا ادر کنٹریز نو جی نو اوماغ شان ماحول جی لکه چمنګ خواغه دنه سٹارټ غشتونو ام ملک نه بار جیل وی شو یو نو مون ته یو شان خکاری سب بیگ ڈیفرنس نشته سفارخ نشته ملک نه بار وی شی خو سکول کې دلته کې په سکولونو کې کوکه ته شي دلته کې څنګه تاسو بابا هم روان دي خبر وکړه چې انټرنیشنل سټوډنټس دي په کې د دنیا د ګډ ګډ طالب علم هم مرستيال صدر جوړېدل د خپل سکول مرستيال صدر جوړېدل یا وایس پرزیدنت جوړېدل ما خپل دلته نه های سکول کړل خو زه خو چې تکمن نه چې سیکرټری نیم جوړ شي په سکول کې نو ډېر ټیلنټ غواړي ډېر تعلقات غواړي چې په سکول کې د تعلقات یار چا سره پیژنې ته ته به ووټ درکې جی بالکل تعلقات غواړي ما چې سکول کې ما یو پرسنالټی دا ما چې ټول سکول پیژنې ځکه چې یار چا سره های هلو کوم چې کم زنه می های هلو کوم سره کنیکشن وسه ساتم اکثر هر کال نوې جی نوې کارواله خلک جی راځي نو غي سره زه بالکل مدد کوم چې الګا داستا سو جی کلاس ته دی ته بزید ام کانسلر دا ټیچرانو سره جی چې اکټیو ایم نو دا غټه خبره ده چې ټیچرانو جی زره ریسپیکټ کوم نه هغه مونږ ته ګوري چې الګا دا سایه له زما جی دا رورم راغی دا ما سکول ته هغه جی زما دا وجه دا څه وتنه خو دا ما دا وجه غه خلک پیژندو زبر جی ګریجویټ کیګم دی کال نه زه غاته ایم چې زما پوزیشن دی وادي دا غټ پوزیشن دی وادي نو مطلب پلار دی خو وخت تیر کړي جی اغه عزت هغه سره ته برقرار ساتي او دغه شت خپل وو وړي چې دغه شت کوشش کوم خو دې ځکه ته سکول کې طالب علمانو سره مرسته کول اغه وی پرځای کول اغه ته کلاسونه خول اغه ته دغه خدمت کول د صدر مرستيال صدر چې څنګه په دیموکراسي کې جمهوریت کې رول وي خو دلته کې په سبق باندې خو ساسر نه پرې ځکه چې دغه شیزونو ته وخت ورکول نه جی دا صرف یو تارت دی او سټيريو ټایپ دی چې په سبق په ته پګوږي چې تاسو وایس پرزیدنت جوړې کنه د دې په تاسو پاس پم ګوري تاسو ګریډز هم ګوري تاسو کلاسونه هم ګوري اسه خو چې ار یو کسره نشي چې بس الګه راځي تاسو ودرګه ګریډز ګوري یا قابلیت مې قابلیت مطلب دا چې د قابلیت هم پکې خیال ساتي چې الګ جی پی ای هم سي یاد چې کم کس جوړيږي او اغه خپل سبق وسره هم جاري چې دلته چې تاسو جی کالج ته اپلای کوئ لا سکول ته چې دا نه کېږي تاسو ګریډز تاول جی بالکل نه ګوري تاسو به یو
پیج پیپر یا دو پیج اسیل کې جی هغه بارے کې بس تاسو خپل ځان چې سنگل لایف ته تاسو څنګه تر کړه هغه به دي زیات تر ګوري 50 50 دی 50 گریډ چې تاسو پرسنالټی وګوري چې تاسو سکول بارے کې څنګه راتي صحیح نو سایل زه ډیر زیات خوشاله شو تاسو په ټلیفون باندې خبرې شوې نن مې مخامه خولیدلې او نو ډیر زیات خوشاله شوم بیا مې چې ستاسو خبرې ووري دغه شانتي دغه خيار خبرې خدای دې خلاره موږ به ته دوام کوو دغه شانتي او کامیابی او بریالي ته غواړم ډیر مننه دې کو خو پتلوت لو کې به زه غواړم چې تل تک یو قابل سټوډنټ هم پاکستان کې تا پښتانه ګوري سټوډنټان به هم پکې وي هغه ته به څه ویل غواړي څه ولا کول پکار دی غیسه څنګه وکړي بل سبق هم جاری وساتي د یو تکړه ځوان په هیڅ دی یو تکړه طالب علم په هیڅ دی یو مرستیال صدر په هیڅ باندې دلته په امریکا کې جی بس مهنت کی بس دغه ته جی مهنت کی مهنت کی چې بس کور کې نه ناستو محنت شرط ہے محنت نمبر ون جی پا دنیا کے صرف محنت ضروری دے او بس یو ریولوشن راولی چی بل کس ایکسپٹ کی بل آئیڈیا ایکسپٹ کی بل آئیڈیا نے ایکسپٹ کی لگا بل اپینین وائڈ لگا وائڈ اپینین ہی چی نور خلق ہم گوئی غوگو نیسی دغا کی کامیابی دا دغا کی بریالی توب دیرہ منن نیکم سائل لمزی مجھے سے افتاز ہم دیرہ منن اڈر خوشحال شو چیس کو برا زو نہ چینس کو زو زبا دخل لیدون کو میرے مینوال نے جات واخ نہ فیس بک دے مینوال دیرہ میرا بانی رونو خدا ہم آباد و خوشحال و بریالی ساتا او کو جون وی ملاقاتونه بکیږي ډیر خوشاله لکه چې خپل وطن کې ناس نیم چې تاسو را سره یې وکیل جانو چې دا خلک دی تھینک یو سو مچ الله خوشاله آباد بریالی ساته ګلو سه کله مې لیدونکو د لمزي مجاهد سه دغه شانت د سایل خبرې ته تاسو وره دي زه وکیل خان هم تاسو نه باخله اجازه او چې چرته هم یو خوشاله اوسه د ډیو فیسبوک دی بو د لمزي مجاهد سه خبرې ته تاسو وره دي بل الله پامان